د کندهار ولایت په هنی ریاست رئیس د یو پلاوی په ملتیا سپین بولدک ولسوالۍ ته سفر وکړ. د چهارشنبه په ورځ د پوهنې ریاست رئیس الحاج مولوی فخرالدین نقشبندي، تدریسي مرستیال مولوی محمد حسن شاغا الحقانی، د اسلامي زده کړو امیر مولوی نعمت الله الفت، د تعلیمي نظارت امیر مولوی محمد فارقي، د منابع بشري مدیر مفتي عبدالبصیر زاهد، د اطلاعات او عامه اړیکو مدیر مولوی وکیل احمد متوکل سپین بولدک ولسوالۍ ته سفر وکړ. د یاد سفر مخه هغه غونډې کې ګډون و چې د مدرسې او مکتب د واټن د لرې کېدو لپاره د سپین بولدک د پوهنې امیر مولوي صدیق الله هلال صاحب او د ده د پرسونل په هڅو او زیار جوړه سوې وه. غونډه د سپین بولدک ولسوالۍ په مرکزي جامع کې دایره سوې وه چې پر مهال یې د علماو شورا مرستیال شیخ مولوي اختر محمد زعفراني، د کندهار د فقهي مجالسو رئیس الحاج مولوي محمد رفیق لقمان صاحب، د فقهي مجالسو ویان مفتي عبدالحق حماسي صاحب، د سپین بولدک ولسوال حاجي ملاغا صاحب عزیزي، امنیه قومندان محمود صاحب او د ده نائب قومندان محمد مولوي صاحب، استخباراتو مسؤول حاجي ملا صاحب پیر محمد، د علماو شورا عضو مفتي حسین احمد حمید صاحب، د اطلاعات او عامه اړیکو مسؤول حفیظ حکمل، شیخ الحدیث مولوی عبدالقیوم صاحب، شیخ الحدیث مولوی سلطان محمد صاحب، شیخ الحدیث مولوی فیض الحق صاحب او د مولوی عبدالله رحنما صاحب ترڅنګ یو شمیر نورو مسؤلینو، شیوخ کرامو، د مدارسو مهتمیمانو او استادانو، د مکاتبو مدیرانو، استادانو، طالب العلمانو او د بولدک ولسوالۍ ګڼ شمیر ولسي خلکو هم ګډون پکښ کړی و. د پوهنې رئیس نقشمندي صاحب هلته میشت د سپین بولدک علمای کرام او ولسونو اطاعت ته وهڅول. نوموړي وویل اسلامي امارت او امیر المؤمنین د الله تعالی جل جلاله له لوري پر موږ یو لوی احسان دی، د اوسني حالت شکر ادا کړي. نوموړي ټینګار وکړي چې اسلامي امارت ژمن دی تر څو دلته د مدرسو او مکاتبو ستا ستونزې حل کړي. بل خوا شیخ الحدیث الحاج مولوی اختر محمد زعفراني صاحب علمای کرام هڅول چې خلکو ته عامه پوهاوی د دې نظام په حق له ورکړي او خلک وهڅوي چې خپل د امیر اطاعت وکړي. نوموړي وویل د کوپارو په تبلیغاتو مخه تاوځي چې پر میډیا او د رسنیو له لارې د دې سپېڅلي اسلامي نظام خلاف یې کوي. إنما المؤمنون إخوة، مؤمنان سرورون بي، دعنا المدرسة ترى وطريقة المكتبة. مصر تستقى دي قدركي علماء كرام كتول مدارس علماء كرام دخيل أو مصر فتول كتول مكاتب أستاذان أو مديران أميران كموجود. یعنی د پوهنی تر امریت اړوند چې کوم کسان دي د تعلیم تربیې موجود چې کوم کسان دي ټول د لارې هم دلته موجود دي. خو الله جل جلاله دې زموږ عمراو ته خیر ورکړي. زموږ د دې پروګرام د دې سپینو علماو د دې قدردانو علماو د دې قدردانو استادانو ښه امنیت او څارنه کړي. تاسو دې دا خیال چې دا سفر دا تاسو ته شو د شپې په داسې کې باندې اجمله ما صاحب ما ته مسیج واستوي چې مولوي صاحب مرګي په 8 بجې ورسولې دي د جامع امنیت نیولو. د سپین بولدک د پوهنې امیر مولوی صدیق الله هلال صاحب په دې غونډه کې راغلو میلمنو ته ځانګړي ستایل نکونه چمتو کړي وه چې د دله لوري یاد ستایل نکونه ورکړل سوه. ورسته د پوهنې رئیس د خپل پلاوي سره یو ځای د سپین بولدک د ولسوال سره د یاد ولسوالۍ پر پوهنیز وضعیت خبرې وکړې. د معارف وزارت او د کندهار د پوهنې ریاست له لوري د سپین بولدک د پوهنې امیر مولوی صدیق الله هلال صاحب هم د وزارت او د ریاست په استانیکونو ونازول سو چې د محترم نقشبندي لخوا ورکول سوه. د سپین بولدک د نظارت امیر مولوی محمد زمان ساجد صاحب ته هم د نقشبندي صاحب لخوا ستاینلیک ورکول سو.